الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى بالتوفيق سرى منك سورة النساء اليوم أو سورة النساء منك أتلسم نمبر آيات رسيد بدي آخرني آياتنا كي دا مسئله روانه وه چې یوه ښځه زینه وکړي د هغې څه حد دی نو په ابتدا کې حکم دا و چې دا به په کور کې بنده کړی شي او د هغه وخته پورې چې الله ورته بله لار راوباسي داشان د هغه کسانو مسئله چې لواتت پکی والیاذ بالله الک دا الک نخفل حاجت پورا کئی دا غوی مسئلہ او دا غینا بد بیا توبہ دا چا قبلی گی او دا چانا دا مسئلہ بین شیو دا غینا بد اللہ سبحانه وتعالی وی نلسم نمبر آیت کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ندي حلال استاسو دبارا چی پا میراز کی واخلی تاسو زنان پا زور ولا تعضلون او متنگوی دغ زنانا لتذهبو ببعض ما آتیتموهن ندید پار چی تاسو واخلی باز غمال چی تاسو ورکرد اغوی تا إلا أن يأتين بفاحشة مبينة مگر کراتک وکی دوی پا بدکاریخ کار سرا وعاشرون بالمعروف او جون تیر وید دی خزو سرا پا خطریقی فإن کریحتموهن نو کچر تتاسو بدگنی دوی پا یو خوی کی فعسا ان تکرهو شیئا نو کی دیشی چی بدگنی تاسو یو شیئ ويجعل الله فيه خيرا كثيرا او بغرزي الله باغي كدير خير بديت كدير مسري دريغتي خبري بكي دي يوا دا دين منا چه خزه پا ميراس كي ناغسته كي اغي تفسير را روان دي دوه مسئله بكي دادا چه زنانه به تنگه نه د دې لپاره چې ته تنگه چې دا تاته ووایي چې ما طلاقه که دا خلعه شوه نو زه به ترې مهر واپس والم. درېیمه مسله پکې دا بیان شوې ده چې د ښځو سره ژوند تېروي نو په ښه طریقه تېروي. درې وړه اهمې مسلې دي. د جاهلیت په زمانه کې به داسې کېدو چې یو سړي به خپله ښځه طلاقه کړه بیا به دا شرط ولګوو چې زما د اجازت نه بغیر به بل څوک په نکاح نه اخلي. نو بس دغه شان به ښځې م ژوند تېرو ده به ورته وي ها ده طلاقه کړې دي ظلم ته وګوره طلاقه کړې ده او بل څوک په نکاح نه اخلي. بله مسله دا وه په جاهلیت په زمانه کې چې کله به څوک مړ شو یو سړی به په کور کې مړ شو نو که دې کونډې به تعدي وکړه او خپلو خپلوانو ته به ځان ورسو نو صحیح ده. خو که چېرته په دې د مړي په دې وارثانو کې به چا صادر واچو یعنی قبضه پې وکړه نو بس بیا خبره ختمه شو بیا د ښځه د هغوی شوه د مړي د وارثانو نو بیا به ورسره څه کو که دې وارثانو کې به ورسره چا نکاح کوله نو مهر به یې نه ورکوو مړ وي داسې هم خپله ښځه ده دې مهر ته څه ضرورت ده خو زموږ د ورور ښځه نه وه زموږ د تره ښځه نه وه
پلانی خزنه او پلانی نو دیت نیکه د مهر ته ضرورت د خپل کور خزن یا به دیسی چل کوم چې بل سړی ته په خپل مرزی په نکاح کوله پای کې به خپل مهر یې خودو د مهر به دوی غستو ان یو قسمه د جنیب خرڅوله او دا زمونږ د سړی خزه ده مونږ خرڅو که هر څه بل طریقه دا وه چې دا به په نکاح کوله هیچ چاته نه دا به په کور کې وه د دې سره به غیر انساني سلوک کېدو غیر انساني تنګولی کېده به اکثر به ورسره فحاشي م وشوه خو دا به په کور کې ناست وه غریبه مړقېدی نه شوه دا عظیم یا به داسې چل کوو دا به هم کېده جاهلیت په زمانه کې چې یو زنانه به هغه به ماشوم ته کېنوله نه چې دا ماشوم وي دا به ورته ناست نو ماشوم چې به غټېدو غټېدو غریبه به بوډۍ شوې وه یا به مړه شوې وه میراث به تم دوی نیوله دا ظلمونه به کېدو او په دې کې تعجب مه کوئ دا اوس د پښتنو په معاشره کې شتي څوک وایي چې دا خو عربو کې یاره ډېره ناپوهي وه مخکې هغه خو مخکې وه په عربو کې اوس خو پوه شوي دي خو ته به څه کوې د خپل معاشرې سره او د خپل قوم او عاداتو سره دا جاهلیت خو اوس هم شتي که چېرته الله وي یا ایها الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها چې د ښځې خوښه نه وي نو تاسو ترې میراث جوړ کړي او د ښځې خوښه راغله نو که بیا د هر چا سره نکاح کوي او صحیح ده خو چې ښځه نه غواړي ده او ده په زور راټینګ کړی و ده زمونږ ښځه ده دا اوس هم شتي پښتنو کې هغه سخر چې مخکې سخرو هغه اوس هم سخر دی هغه لیور چې مخکې لیور و هغه اوس هم لیور دی دا نشنا خبره ده او جنۍ چې غواړي ده د خاونې چې مړلې نو خبره به د پلار سره نه کوي کوم چې د دې ولي دی او مشر دی خبره به چا سره کوي اسخر سره به کوي دا ډېره عجیبه ده یعنی نه اسلام مني او نه عقل مني عقل هم نه مني لکه چا چې عقل کار کوي هغه په دې سوچ وکړي چې دا جنۍ د خپل پلار نه پیدا ده دې کور ته راواده شو خاونې و د خاون د لاسه رشته د سخر سره راله خاون د لاسه رشته د لیور سره او د نورو سره راله اته مړ شو د تیر کو خبره ختمه شو اوس د نکاح کول غواړي وایي ته پوس د لیور نه وکړه عقل نه مني لیور د کوم ځای دی خپل له جاغې نه تپوس وکړي چې دا واده کول غواړي که نه د دې تپوس د دې د پلار نه وکړه د دې تپوس د دې ورور نه وکړه د دې تپوس د تره نه وکړه د دې تپوس د دې د زوی نه وکړه نو دا په شریعت کې نشته چې تا به دا په کور کې کښېنولي او کشر ته یې واده کړي داسې ډېرې شوي دي کشر عمر لږي او جنۍ عمر ډېرې بیا دوی د یو بل سره هغه ژونه سي هغه بس اوده کېده یو بچي راوړي او دغسې هغه رسمي ونته کې جوني بس دې دپاره چې خلک څه ونه وایي نه د ښځې دا خوښه چې ده سره واده وکړم او نه د هلک دا خوښه وایي زموږ د کور جنۍ ده ستا د کور جنۍ ده بس نوم پرې ولیکلی شو یا بعض دا وایي چې نه ښه دا ده د زنانه دپاره چې دا دغه زوی ته او د زامنو ته کښېني دا وایي د عزت خبره چا ویلي او دې سړي ته به دا ووایو چې ستا ښځه مړه شي او بچي دي نو ته به څه وکړې دې بچو ته به ناسي نو بیا خو نه بیا خو پای ټیم کې دا خبره ستا دپاره غوره نه وي او د ښځې دپاره دا غوره شو چې دا بچي ته ناستی نه د ښځې ښه بالکل خپل حق دی چې خاونې مړ شو دی د تیر کو نو بیا به څه کوي خپله مرضي ده که نکاح کول غواړي د چا سره نو د خپل مشرانو د خپلو مشرانو د خدا کور نه دومه هغه کومونه چې پیدا ده د هغه مشرانو سره په مشوره دا بل نکاح کولی شي نه یې کوي په خپله مرضۍ هم جایز ده خو دومره ده چې یو زنانۍ یو عمر یې کمی یو بچی په کار دره چې دا د خپل ژوند نه مزی او فائدې واخلي او د دې جسم هم په انسان باندې حق دی د دې جسم هم په انسان باندې حق دی
نخبل زواني خراب اول طول صرف دیتا چی خلق بوئی چی دخ خزر یو ماشوم تا ناستا وا بیا دا یو ماشوم سبال چی را لویشی دی مورت را سر گوری نو جون دی چا دا تیر کو خپل خاونی خپل خلقی اوی سر خبری اوی سر جون تیر اول دا دی خزی خپل حق تا دی نمانگی اینی شو منکو ندی یو مسلا اغداشو ولا تعبلوهن او متن گوی دا خزی لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن لدي ده پار چتا سو واخلي د دوی نه مہر چتا سو لور کړه دي ده پار خزينه تنگوي اوس دي کی خطاب چاته دي سړو ته دي ها دي خاون ته دي مخ کی خطاب چاته و د مړي وارثانو ته چې خزه په میراث کې ناغسته کی د زړه زو خزه اخر دنه شنه خبره ازاد انسان په میراث کې اکثر د زموږ د خلکو چې کله یو بل سره وران شي څه مسلې وي ته خو د مال خبره کوي د ځمکې ته چې مړ شي ستا په دې ښځه کې زما ایسه ده ښځو کې ایسې نشتي ښه او نه ښځې په میراث کې اخیستی کېږي د جاهلیت خبرې او د جاهلیت د زمانې کارونه نو بل ادب ښځې مه تنګوي جون ولا متن گوی چې تاسو سره بد اخلاقی کوي دې لپاره چې دا خزه سته مجبور شي خله ته مجبور شي نو کوم مال چې ولته ور کړی هغه ته واپس اخ نه پرې دې نه دی لګي وسره زړه بالکل او جون نه تیری طلاق ورکه خو طلاق دی ولی نه ورکی ها بیا به مہر پاتې کیږي سره نو دا ظالم سجل کوي راولګي دا خزه تنګي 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 په مخ مجبور کیا گیا دیتا چھو زما تا سر جون نہ تیری ہوئی جون نہ تیری گی راکا غم ہر راکا او طلاق والا اللہ ویدی سے مکہ ہوئی دا سپک کار مکہ ہوئی صرف دیر پارا جتا سو غم ہر واپس والی دا اللہ یو بندہ متنگا ہوئی چنم لگی ہو سر ازلا بلکل جون نہ تیری گی طلاق ور کا زید نو یو دیا گی کور ترا وستا ستا نم پی پری ہو تو وس هغه شان شوم نه څنګه چې پیغله جنې د جون هغه فائدې ولم ته نور کې حقوق نه ده کې په مخه تنګې اوس لپاس په د ظلم کې چې مہر دی هغه مہر ته واپس اخلي الله دې شي مکوي ها الا ان ياتين بفاحشه مبينه مگر دا کې چې تر تګو کې په بدکاری ښکار سره نو به صحیح ده تنګول شي دې لپاره چې ته توې چې ما طلاق کړې ادی مثال دی سیره که بد اخلاقی یو زنانه ده هغه بد اخلاق ده یا یو زنانه ده بے حیا ده فحش کارونه کوي نو خاون له جایز دی چې سجلو کی ها دا خزه په دی وخت کې د دې جون تنگول هغه مجبور کی دی ته چې ا مطالبه کی وای زه طلاق او طلاق له زما مال نه دا خله چې دینه د مال واغسته شوري ولید مال زګی چې فحشی کړی ده لیکن چیز خواهن حق نا دا که یہ لوی دا قباحت کارونه کلی خودلتا اللہو چی بفاحشت مبین اخکارا اخکارا فحاشی بے کلی یعنی دلتا مطلب داری چی معمولی خبرو باندی نا اسی تهمتون و بہتانون بنا لگوی چی خر توس سر سر ای دلیل پیتا سر یو خزر خواهن ته خبر شو چې دا خنه ده خنه نه مطلب یعنې د خاوند سره یې نه لګي او داسې فحش کارونو ته سوچ یا اراده یا چال چلن هغه ښه نه دی نو په دې حالاتو کې یو سړی د خپله ښځه د دې جون تنګوي د دې لپاره چې دا ښځه ده ته ووایي چې بس ما پرېږده او چې صحیح ده پرېږدم دې هغه مهر واپس راکړه مهر ته ولو پرېږدي چې و دا دی آیت که سوی مسئله شوا دریمه ها دریمه دویمه دریمه نه دویمه و عاشروهن بالمعروف و دا خطاب خواندانو ته دی چې د خپلو ښځو سره ښایسته ژوند تېروئ
بل الله سبحانه وتعالى بقي يدوي شيء، فعسى ان تكرهوا فان كرهتمونا فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. كيديش استاذ يا اخوي بديش اللي يخزو كيديش يا اخوي مسجي بديش يا اخوي الله بقي نور للخير تشوري استاذ خذ اخذ بديش يا اخوي دلسوا الله بقي نور خير تشوري. وعاشروهن بالمعروف اي دا غوسر كل جوان تيروي او حديث كده رجي بصحيح مسلم كده لي لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. مؤمن سلادي ده مؤمن خذي سر بغز نكي بمامولي خبر زكا كتشت يو خوي دا غيب بديشي نو بل بيسشي بل بيخوخش نو دي يوي خبري دلاس خذ طولة مرد كوا او داس ناشنا انصاف تدي دي بازو سلو ناري نو په ښځه کې معمولي کمې زیاتې نه غواړي او دې صفر دی بالکل دا مې چې نیم دی نیم پنځوس فیصد کې ښه صفات نه دی به صفر وي بالکل خو ښځې څه غواړي هغې کې چې بالکل ذره برابر کمې زیاتې وي. ښځې څه غواړي؟ ښایسته دینداره انګلیش تعلیم یې کړی خو لا خوند وهي خا مالداری خاندانی بد اخلاق نه ای د شکل او د صورت او د سیرت نه خی مور پلاری خ خلکی مونز او دس کی ختم بنشی د ساره پوری ده ده مطالبه چی ده بده خزی که غوالو بچی ده تو گورو ده مطالبه تو گوری نه تو با حیرانش ده ده خپل منزی طریقه نه ورسی خدا غواړي چې ښځه علم یې کړی علم مونځ ورځي ور نه څه یې کړی علم یې کړی یاره داسې ښځه چې ته وګورې علم یې کړی تا له خپل مونځ نه درځي. نو ته چې د ښځې دې کمی ته ګورې خپل ځان ته هم لږ وګوره په تا کې څوک کمی دا زموږ دا ښځه چې مثال کې دا په دې به خپه وي په دې چې لکه دا پخلی نشي کولی میلمنو میلمستیا په صحیح طریقې سره نشي کولی صحیح ده دا یو کمی دی په ښځه کې د کې شک نشته خو نورو اخلاقو ته پکې وګوره هغه به له دې نه ښیي نو بیا به یې دا ښځه خوښه شي او داسې چې ته هره خبره راټینګې که دا ښځه کینې او په تا کې داسې یو دوه درې نقطې راټینګې کړي نو بیا خو ته هم ښه سړی نه یې. مثال کې دا ستا ښځه چې دا سړی بد اخلاق دی کور ته چې راشي واړه هسې وایي کور ته چې راشي هسې چغې وایي کور کې کنځلې ډېرې کوي بس دقه یو نقطه راټینګه کړې مونږ هغې ته هم دا وایو چې صحیح ده دی دا کار غلط کوي دی که څوک ملګري نه یو خو د کې نور هم ښه صفات شته اوس هغې صفاتو ته ګوره او صبر ورسره کوه او دغه شان ښځه کې هم ښه صفات شته هم پکې بد شته او درته هم وایم چې ګوره بد به لږي ښه به صحیح ابدی خو بس د انسانانو ناشنا ذهن دی چې او ناشنا طبیعت دی چې هغه ډیر ښه بدله په یو بد صفت باندې ټول دړې وړې کړي ټول په تا کې یو کم سل ښه خویونه دي یو خوی د پکې ښه نه دی دی به دا یو یادوي دا یو کم سل نه یادوي او دا یو براونی سینا د لدی سی په کار باندې لسی سره که بس دا یو نه معاف او دا سی د خزی او د خاون په منځ کې دا قانون نه دی بلکې دا د ټولو انسانانو په منځ کې دی. ستا چې کوم ملګری دي ستا چې کوم خپل خپلوان دي ستا چې کوم ورونه دي دا ټولو سره دا طریقه استعمالوه چې خیر دی دا یو پکې بد صفت ته خو ښه پکې ډېر دي نو ژوند به دې ښه تیریږي ګزاره به کیږي په دې ژوند کې ګزاره په کار دی هیڅ څوک پوره نشتی کمال د چا دپاره دی پوره څوک دی الله پوره دی د ګناهونو نه پاک څوک دی هغه پیغمبران دي کمال د الله دپاره ګناهونو نه پاک پیغمبران دي نو د عام انسانان دوی کې مطلب دا شو چې نقصان پکې مشتی کمې بل د چې ګناهونه ټیم کیږي نو دا به لازم کیږي نو ته به دوی سره ګزاره کړي ژوند به د ګزارې تیر او څوک داسې نه شي چې هغه د اسمان نه راکوشوی دی پوره.
ولا تعضلوهن كي لو يميتن قوي بس علماء دا خبرهم كي شي ولا تعضلوهن كي دا خطاب خاون تنري بل كدا مل خاون وارثانو تنري يعني مطلب بيداش ولا تعضلوهن او متن قوي دا خزي اي دا مري وارثانو میتن گوی د دې د پاره چې تاسو ته هغه مال واخلی کوم چې ول ستاسو هغه زوی یا ستاسو هغه ورور په مهر کې ورکړه وې دا خزه در بهر ته ونه وزي وې په دې کور کې وې د سزرا څه ها چې د مهر بهر ته ونه وزي ته به چې دا هغه ویا تولې د تیا چې ته پوښي کې درې تولې سلور تولې وې یعنی ګوس په خوې نه په کار او به د شریعت خلاف خوې دې لکه ستا زوی او ستا رور او ستا پلار سل تولې مهر ورکړی دی د دې په هغې کې سره خو دا خبره ساتئ چې په دې مهر کې د کوم مهر چې دا زنانه سره دی نو دا مهر د هغې رسي د هغې د بچو رسي دا غیر خاون رسی کچرت دا خزا ملشو او دا سخر پا کیسا نرسی بیا پا کیم دا سخر نرسی که دا خزا ملشو دا دید مور پلار پا کیسا رسی کئی دا خزی دا مور پلار پا کیسا رسی خو دا خزی دا خواخ سخر پا کیسا نرسی دا خاون پا کی رسی دا بچوی پا کی رسی وَإِنْ أَرَدْتُمْ إِسْتِبْدَالَ زَوْجٍ او كَتَاسُ إِرَادَ وَكَيْدَ بَدْلَ وَلُودَ يَوِي خَزِي مَكَانَ زَوْجٍ فَزَيْدَ بَلِ خَزِي وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا او وَرْكَلِي تَاسُ يَوْدَ دُوِتَ دِيرْ مَالٍ قنطار ايام خزانه وركلي بمهرك فلا تاخذوا منه شيئا نما خليد غنا شيء اتاخذونه بهتانا ايتا سو خليد مهر لرا فديش حال كي جي بهتان تلي واثما مبينا او بغناخ كارسرا یو سړی دی دا اوس بل حکم دی اراده وکړه چې دا خپله ښځه دا په بدل کې بل نوي راوړم نکاح کولو سره غواړم ښه دې ښځې کې بد اخلاقي نشته هېڅ مشکل نشته خدای بدلی یعنې بدلو مطلب د طلاق وم بله کوم الله وایي که مهر چې دی ورکړه به دې لاړې ځکه چې بعض خدا وایي که نه چې زه دا خزه بوډای شوی دا د دیسی دا د دیسی دا به پرېدم بله به وکړه خو مهر ولا نه ورکړه الله وایي که خزانه دې ورکړي که نه خزانه قنطار که خزانه دې ورکړي هم دا به واپس نه دا به ټول هغې ته پاتې کېږي الله ناشنا خبره وکړه اتأخذونه بهتانا وإثما مبينا الله وایي ښه نو دا چې تاسو اخلئ نو تړون کې به یې د بهتان په دې سحال کې به اخلئ تړون کې به یې د بهتان دې څه مطلب دی مطلب یې دا دی چې کله تاسو د دې ښځې نه څه مهر اخلئ واپس نو خلک خو به تپوس کوي که نه چې دا ښځه خو به یې تا طلاقه کړه مهر ته څنګه الی واپس خلک به وایي نه نو دی به بیا څه کوي د هغې دپاره دی به یو بهتان جوړ کړي دروغ به ووایي وایي به چې دا ښځه ښه نه وه ما په غلط کار لیدلې وه خلک کوم را ګرم شي وي زه بیا خو دې ښه وکړو چې به غلط کار دي زه بیا خو دې ښه وکړو چې مار دې ته واغستو الله وایي نو دې څه بهتان به لګوي ښکاره ګناه به کوي دې چې دا مسله هم ثابته شوه موږ بیان کړې وه د سورة النساء په اوله کې اتیتم احداهن قنطارا چې د زیات نه زیات مهر چې دی حد نشته زیات نه زیات مهر څو دی د هغې حد نه یې راغلی خو دومره ده چې د یو سړي طاقت وي که د هر څومره مهر ورکوي جایز دي خو عام موږ دا ادب بیان کړی و چې د الله سبحانه وتعالی نه یره پکار ده مهرونه ډېرول نه دي پکار
وكيف تأخذونه أو سنگ أخليتاسو دغمال وقد أفضى بعضكم إلى بعض أو حال داج يقينا رسيد الكريد بازو استاسو بازو تا وأخذنا منكم ميثاقا غليظا أو غست دا زنان استاسنا مزبوط وعدا عقلي دليل الله يعني إذا عقلي دليل چه اي مؤمنانو يوخز دا بد اخلاق ندا تتي واپس مهر اخلي اللوي دا سري توب كارت تب بلا خزا كي دا دي خزا حق دا دينا واپس اخلي نا اللوي دا سنگ سنگ تاسو دا غين دا اخلي او تا دا دي خزينا سمر فايدية غستي دی خزی ستا سمر خزمت کرده تا او دی خزی یو بلی دلی یعنی خزی او دا خواهد با منز که پردم نیشتی وقد افضا بعضكم الى بعض او بلده چه وقد اخذنا منكم ميثاقا غليظا دی خزی لتا مضبوط لوز نو در کرده چه تا بزما خزی با کم جگه لوز بر کرده نکاک چه کل داغی مشروع جی ما پلانی تالا درکلن ده سوی ویده ما تا قبول ده زمان خزه ده اللوی مضبوط لوز تا سوار کرم نن اغا لوز پا دی طریقه تا ما ته بلا خزه که او که خو که ده دی پری خودو تا بگی زورت نرازی می پری ده بلا ده چی که پری دینو مهر ده مهر ته ماخلا وست دین بعد اللہ سبحانه وتعالی پا دی دو دری آیتونو که آغا زنانا بیانی چا آغا پا مونگ بانی حرامی دی دا غوی سر نکا حرامنا خد دا زنانا کمی چا اللہ ذکر کئی دا پا شریعت کم حرامی دی او عقلن هم حرامی دی عقلی من جائز او حلال نگر او دا غی انشاءاللہ تفصیل چی دا غرا روان دی نو ده انسان فطرت ده باز کارون عیب گنی او شریعت چی ده نو ده ده فطرت ده صحیح فطرت موافق ته ده صحیح کلنا کل فطرت کو گوگش لکه مجوسو که ده صفتو او ده پگی او ده شان عربو که ده جاہلیت پا زمانه که باز کارون او او وس اللہ ازو پا حال رحمو که نو باز دی مسلمانانو که آغا کمزوری مسلمانان دی درجی تر سیدری چی دا مور سر بدکاری ہوکی شوی دی اوکار شوی دا غین انکار نرے پکار دا شوی دا لور سر دا خورجی سر رویری سر شوی واقعی را غلی نوسی سر نوسی سر و دا مسئلی واقع شیوی دی خود دا آغا خلق دی چی دین پری دا دین خود تسیر تکی دا فطرتیم دا زناورو دی زکیز دا خبر فطرتون نگم لکو سیو سلی دی اندو دی دا هندوم دا فطرت تی و دا غم دا منی چینی یو جنی دی یو پلار نپیداشی سنگ دق سرے بل رز بیدی سر زنا کے کوروالے کئی دا دا اندوم نمانی یا دیسی ہوئی چی زدی و زنانی دا خیٹی نروزم دا غین پیدا شما او دا غیر پی وسکم بی سبال زدی سر زنا کم دا دا اندوم نمانی خدا پر ایسر چی فطرتی برابری یا نور بگی دیسی اشتی آگا سو دیر مخ کے ما اخبار کری درو وی پا انڈیا کی چیزیں نیو الگ دخپلی نیا سروا دوکو او بے انٹرویو ورکولو دوانا خوشحالو آغا نیاوی وزا پا دمائینو مو آغا دیو وزا پا غیمائینو آبازوی بس دا حریت تجی ارچا تخپل حق حاصل لین وزدو تا سووو چی دیو آغیمانی مائین شوار دا اوزلہ دیجی بچانا والعیاذ باللہ نو خبرم دی پوری کولا چی دا زنانی چی کمی را روانی دی اللہ بیانی چی دا حرامی دی نو عقلیم حرامی گلی
بده خبره ساتي چې په زنانه کې حرمت د درې خبرو د لاسه راځي. د درې خبرو د لاسه زنانه حرامي. اولنی خبره چې د هغې د لاسه زنانه حرامي هغه نسب دی، لکه خور، مور، نیا، وریره، او دا ټول په نسب کې راځي. دویمه مسله چې د هغې د لاسه حرامیږي هغه رضاعت دی، ماشوم دی او زنانه پی وسکړو، نو دغه زنانه مور شو او د هغې لوڼه خویندې شو او دسې. او درېیم سبب مصاهره، چې یو تن د یو قوم نه ښځه وکړي، نو دغه ښځې مور، د هغې بله هغې خور، د دوی سره نکاح، د خواښې د خور سره نکاح، چې کله ورسره دغه جنۍ یي په نکاح کې، نو دا حرامېږي. نو دا د څه د لاسه شوه؟ خخي ورته ووایه، یا د سخرګنۍ رشته، یا مصاهره چې کوم نوم پرې مږدي. بیا دا مسله یاده ساتي چې زنانه چې کومې حرامې دي، دا په دوه قسمه دي. یوه هغه دي چې هغې ته مؤقته ویلی کېږي، چې دا حرام دي څه وخته پورې، حرام دي څه وخته پورې. لکه مطلب مثال داسې شو، یوه زنانه ده طلاقه شوې ده، اولنۍ یا دویم طلاق دی، نو دا حرامه ده په موږ باندې په کوم وخت کې؟ چې عدت کې، عدت په دې وخت کې ده په موږ باندې حرامه. ښه، عدت یې پوره شو، څه شوه؟ حلاله شو. دا اوس حرامه ده د یو وخت پورې. دا په یو مثال ان شاء الله د دې ښه تفصیل چې دغه په دې روانه ایتونو کې راځي. دویم هغه حرامه ده چې هغه د همیشه دپاره ده، مؤبده. اوس الله سبحانه وتعالی هغه زنانه بیانوي: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء. او نکاح مه کوئ د هغه چا سره چې نکاح کړي پلارانو ستاسو د زنانو نه، چې ستاسو پلارانو په نکاح کړي تاسو به ورسره نکاح نه کوئ. الا ما قد سلف، مگر هغه چې مخکې تیر شوي دي. إنه كان فاحشا، يقينا دا بحياة دا، ومقتا أو سبب دا غسيدا لا دي، وساء سبيلا أو بدل أردا. شان نزول دا دي يو صحابي أبو قيس رضي الله عنه غمر شو، نو د ده زوی قیس هغه دا اراده وکړه چې زما د دې پلار چې کومه ښځه وه، د پلار ښځه چې ویلی شي، نو مطلب ده چې د ده ناسکه مور ده، ځکه ورته د پلار ښځه وایي. بیا به داسې وایي چې دا د ده مور وه. او دا موږ چې زموږ په معاشره کې د ناسکه مور ته مور ویلی کېږي، داسې زموږ په معاشره کې دا اصطلاح ده، په عرف کې دا ده، نور دا مور نه ده ګورئ. ځکه چې کله ته داسې ووایې چې پلاني اراده وکړه چې د خپلې مور سره واده وکړي، نو دا خو ذهن ته دا راځي چې د کومې مور سره واده کوي؟ هدې چې د پیدا د هغې سره واده کول غواړي. خو بیا قباحت خبره دواړه، خو دې کې قباحت ډېر زیات دی. بیا نو چې کله داسې وویل شي چې قیس دا اراده وکړه چې د پلار د ښځې سره نکاح وکړي، نو پلار ښځه هغه ده زموږ خلک چې ورته څه وایي؟ مور ورته وایي، مهرنۍ مور. نو دا مهرنۍ مور ده، ناسکه مور. نو د پلار دې ښځې ورته ووایي چې تا ته خو ما د زوی په نظر کتو، اوس دا کار به ګورئ جایز وي که نه به وي، خو زه چې زوی په رسول سم پسې د هغه نه به تپوس وکړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې باره کې څه وایي. نو رسول صلی الله علیه وسلم کور ته واپس لاړ شي او صبر وکړي چې الله څه وایي، الله دا آیتونه نازل کړو چې نه، که یوه ښځه ستا د پلار په نوم شوه، هغه په نکاح کړه، هغه په دې زوی باندې د همیشه دپاره حرام، همیشه دپاره حرام. همیشه ټکی به ګیت ساتي ولي؟
دا پلار دا خزه طلاق کړه زوی د پر جایز ده نه ده جایز یو سړی دی یو جنګ یو واده کړه درې ورځې ورسره تیرې کړې او بیا طلاق کړه بس درې ورځې بیا طلاق کړه د ده زامن دي د بلې ښځې نه او دپاره دا ښځه حلاله نه نه خو طلاق کړه بیا هم طلاق نه معلومه ده بیا هم نه ده دا همیشه دپاره حرام ښایي یو پلار مړ شو او د هغه نه ښځه پاتې شوه دا د همیشه دپاره حرامه شو بله مسله دلته دا ده چې پلار ورسره نکاح وتړله که ورسره نزدیکت کړی او که نه یې کړی دا حرامه ده لکه یو ښځه د پلار ورسره نکاح وکړه او یو ځای شی ورسره نه دی او دې سره زما پلار نه وي یو ځای شی ځکه ورسره زه نکاح کوم موږ وایو نه چې د پلار نوم پرې پرېوتو خبره څه شوه ختمه شوه إلا ما قد سلف مطلب دا شو چې مگر هغه کارونه چې پخا تاسو کړی دي هم کړی دي خو پام کوئ چې بیا به داسې نه کوئ یا مطلب دا دی چې إلا ما قد سلف مگر هغه چې تاسو مخکې کړی د هغې به راته بخانه وکړو په هغې به هم نه رانیسو خو بیا به داسې نه کوئ إنه كان فاحشة دا کار خو الله وي بحیايي ده عقلا بحیايي ده او د پلار سپکواله دی او د پلار په عزت پورې لوبې دي و مقتن او سبب د غصې د الله دی سبب د غصې د الله دی و ساء سبیلا دا ډېره بده لاره ده بد فطرت بلکې بعضو علماو خو تر دې پورې دومره سختي په کړې دی بعضو وایي چې کم سړی د دې آیت نه بعد چې ورته پته وي چې دا کار دې باندې الله غوسه کیږي د الله په غضب کې اخته کیږم دا کار حرام دی دا ګناه کبیره ده دې کې دا دی هر څه او د هغې نه بعد هم دې رالږي د پلار د ښځې سره نکاح کوي نو وایي دی به وجلی کیږي دی به وجلی کیږي دا به سزا وي تر دې چې بعضو ته وایي چې دی مرتد دی ځکه چې دی د دې آیت نه مني انکار وکړو او سره سره د ده مال چې کوم دی هغه به وارثانو ته نه پاتې کیږي هغه به بیت المال ته وړي وي بلکې بعض روایتونو کې داسې راځي لکه مسند احمد کې دا روایت راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د برا بن عازب رضی الله عنه تره په یو سړي پسې ولېږو چې هغه د خپل پلار ښځه دا هغه نه وروسته اغېستی وه پلار یې مړ شوی وه بیا هغه واغېسته نو هغې پسې لېږلی وو چې قتل یې کړه او مال ته واخله دومره غټه مسله ده غټه په دې ده چې یو خو دا کار فحاشي ده فحاشي فحاشي ده خو غټه مسله په دې کې دا ده چې بې عزتي ده د چا بې عزتي ده د پلار او سمه بې عزتي ده چې ستا پلار د یو زنانه سره ملاو شوی دی دا به څومره بې حیا الله دې په موږ پر دې راوچ الله دې موږ ساتي یعنی د څومره بې حیا کار دی چې دغه ښځې سره بیا ته میلاوېږي خو ملک صاحب مخکې تاسو ووي که نه چې فطرت الټه شي نو بیا هر څه کېدای شي خو چې فطرت الټه شي الله زموږ د فطرتونو حفاظت وکړي